the day Azim Pangshan Mashar Mohtaram Afzal Shah Khamosh Aw the Pakhtun Kam Qaumi Mashar Mohtaram Aftab Ahmad Khan Sherpao Aw the Pakhtun Kam Yobal Namtu Qaumi Mashar Mia Iftikhar Hussain Saab Aw Padi Pendal Ki Raghun Shao Dero Drano Spingiro Enkelabiano Mubarizino او پتمنو خویندو ستاسو د ټولو په اجازه د پښتونخوا ملي عوامي پارټي په نمائندګۍ باندې دلته یو څو خبرې کول غواړم زه د پښتونخوا ملي عوامي پارټي سره تعلق ساتم خو زه د شیرګړ د شیرین باچا زوی یم کم چې په افغانستان کې د شیرعلي باچا سره جلاوطنی کوله او په درې اتیا کې شیرعلي باچا چې په مومندو کې ونیول شو زما پلارو مغه سره یو ځای نیول شوی یو مسره مشر د لونخوړ محب ګل کاکا هم نیول شوی زه د هغه سړي زویم بالایسار کې بیا هغې عقوبت خانو کې د ضیاءالحق د مارشلا د ظلمونو مقابلې کړي دي زه د مزدور کسان تحریک په یو کورنۍ کې پاتې شویم زما پلار چې اولنۍ چغه محترم افضل بنګش صاحب محترم شیرعلي باچا زیارت گل لالا ستار لالا پرید لالا او نور خلکو پور تکړه زما پلارم پاغي کی زما د پیدایش نمخ کی هغه سړیو چې په دې تاریخ کې د اول ورځې نه شامل شوی دی ډیرو قدرمنو انقلابیانو مبارزینو زه تاسو ته یو مختصر خبره کول غواړم ډیر درانه قومي مشران ناستی د دې په مخ کې خبره کول هم زه ګستاخی ګڼم خو د خپلې پارټۍ په نمایندګۍ یو څو خبرې کول غواړم دلته چې په دې ملک کې انګریزان راغلل د هغه نه مخکې مغل راغلي وو د مغل نه مخکې په پښتون سماجي نظام کې د پښتون په سوسایټۍ کې خان نواب جاګیردار خان بادر سر دا پکې نه موجوده زما په وطن په غلامۍ کې مغل زمانه د وطن پروشه خلکو وطن پروشه خلک واغستل بیا یې هغې له جیدادونه ورکړل هغې په ما باندې مسلط کړل دا مغل شروعات کړی و بیا چې انګریز راغی پښتانه په تاریخ کې په خپل سماجي نظام کې د یو بل سیال خلک اوسېدلی دي هیڅوک د چا غلام او د چا آکا نه دی پاتې شوی انګریز دا کار وکړو چا چې وطن پروشي کوله چا چې د خدای خدمتګار خلاف جاسوسي کوله چا چې د وطن د مجاهدینو لپاره او چا چې دا انګریز اسونه اوبه کول دا انګریز بوټانې پالش کول وطن پروشي کوله نو د ګډباو نه نوابان جوړ کړه هغې له تاڼه ورکړه تاڼهدار یې ورکو تحصیل یې ورکو قانون یې ورله جوړ کړو او د کومو پښتنو چې د انګریز په خلاف باندې قربانۍ ورکولې د هغې جیدادونه ضبط شو د هغې جیدادونه نیلام شو او د دغه خانو پسې الاټمنټونه وشو کله چې انګریز د دې وطن نه تلو هغه په اول ځل باندې په پښتون سماجي نظام کې یو داسې طبقه پرېښوده چې د هغه ذهن د پیرونانو هغه د پښتنو مزدورانو د کسانانو وینس سټلا دې ته ډېر انتهایی د غلام په نظر کتل او دغه خور چې څه خبرې وکړې بېګارونه به د پښتون په سوسایټۍ کې بېګارونه دغه وخت را پیدا شو اشر غوبلې وي خو بېګار نه و هر څوک پښتانه د خپل یو بل سیال خلک وو دغه سوسایټي چې را پیدا شوه پاکستان جوړ شو بیا دلته دوه عظیم مشران په کار ده چې د دې سټالن د موزتنګ او د لیلن د تصویرونو د پاسه د دې تصویرونه لګېدلی وی محترم افضل بنګش صاحب محترم شیرعلي باچا بیا په 1967 کې دا دوه مشران هم د دغه قومي تحکر د دغه قومي تحریک برخه وه دا د قوم په ازادۍ کې دي د شیرعلي باچا پلار نیکه او د دې پلار او نیکه د خدای خدمتګارو په لښکرو کې وو چې بیا پاکستان راغی په 1967 کې شیرعلي باچا د نېشنل عوامي پارټۍ په مردان کې د مرکزی کمیټۍ په میټنګ کې محترم خان عبدالولی خان صاحب پکې موجود وو محترم اجمل خټک صاحب پکې موجود وو محترم دا هغه وخت
نور مشران په موجودګۍ کې شیر علی بادشاہ په دې خبره باندې په قومي سوال کې طبقاتي خبره دې ته شیر علی بادشاہ ګوتونه وړه په دغه کمیټه کې په دغه تقریر باندې دغه تقریر د افغان حکومت چاپ کړی هم دی په کار ده چې په دې فنکشن کې اوس هغه مورولی شوی وي بیا په دې خبره باندې اختلافات راله چې په چارسدا کې په مردان کې په ملکن کې په سوات کې په بنو کې په پیښور کې جاګیردارو د مزدورانو کسانانو وینې سکل شروع کړی دی د هغې نه بګارونه اخلي د هغې د هېڅ اختیار ورسره نشته چې یو خان به راغی نیمه شپه وستل ټینګلي راوغورځول بار ته تا ته بیا داسې وکړه وزه نیغ تخته تا سره د خپل غویي اختیار نه و تا سره د خپل زوی د رشتې اختیار نه و تا سره د خپلې بیزي اختیار نه و تا د یو غلامۍ کې دکیل شوی وي او چې په نیشنل عوامي پارټۍ کې قومي تحریک په اول ځل باندې په طبقاتي مسله باندې مات شو او شیرعلي بادشاہ افضل بنګش لکه د موسی علیه السلام د ملنګ په شان د اشنغر او د مردان او د ملکن او د سوات نوابو ته ودرېدل او دوه سوه شهیدان ورکړل شو دوه سوه انسانانو په دې خپل سرونه وشیندل چې زه ستا بګار نه منم زه پښتون یم زه غلامي نه منم زه جنیټیک تور زه کاکا کوم پاتې شویم زما خویونه د غلام نه دي لهذا بیا دلته په چارسدا کې په مردان کې په سوات کې د خانو سره خونړي جنګونه وشو په لس لس ورځې جنګ وشو هفته هفته جنګ وشو ما ته خپلې مور ویلي وو د هغې ستاینه هم پکې ضروري ده چې بچی ما به د کیسانۍ په جنګ کې سار تنور لمبه کو ماسپخین به ما دوه رېړې روټۍ د کیسانانو غازیانو مجاهدینو ته لېږلې د هغې زنانه هم پکې ذکر پکار دی بیا دلته دې خانو نوابو سره تاسو مزدور کسان پاټئ ډېر لوی انقلاب وکړو هغه فکر هم دړې وړې کو هغه سوچ هم دړې وړې کو او ته نن خان سره په برندو سترګو خبرې کې که خان تاڼې ته ځي ته ورسره تاڼې ته ځي که خان تحصیل ته ځي ته ورسره تحصیل ته ځي دا د مزدور کسان تحریک برکت و ګینې ته به نن هم دا دلته چې کوم خلک ناست دي دا به دیقان ابن دیقان و دا ګټې مزدور کسان پاټۍ واغستې زه ستاسو یو پام راګرځوم یو خبرې ته من خو د مزدورانو کسانانو سره سره یو بل سیز هم یو من پښتانه یو لکه څنګه چې په دنیا کې فرانسیسیان دي خپله خاوره لري خپله ژبه لري لکه څنګه چې جرمنیان دي لکه څنګه چې روسیان دي داسې موږ پښتانه یو موږ به د پښتون کام په مسلو باندې هم راپاسو زه د آفتاب احمد خان شیرپاو او د میا افتخار حسین په دې عزت نه کوم چې دا د وطن خانان دي زه په دې عزت کوم چې دا د قوم مشران دي دا قومي راهنماګان دي اوس د وطن تاسو کسانانو ته تاسو خوار وخت دا ویل چې راشه محمود خان خان دی اسپندیار خان دی آفتاب شیرپاو خان دی دا منظور پښتون دا تاسو دوه ترانې وغږولې پښتون ته ژوندون غواړو پښتون ته عزت غواړو د پښتون په وسایلو د پښتون اختیار غواړو دا مزدور کسان تحریک به د قومي مسلې نه ځان نه جدا کوي او مهرباني به کوئ دا پاشنغر کې چې مزدور کسان پاټۍ ته دوه بیماریانې لګېدلې دا وخت یو دا بیماری ده چې سر مې د کسان دی اوټ مې د بل دی بله دا بیماری ده چې هر چا کور سر پاټۍ جوړه کړې ده که د اشنغر کسانانو ټولې پاټیانې را شریکې کړې یو خپل اجنډه ونیوسا خپل بیج ونیسا خپل سټیکر ونیسا خپل ناره ونیسا او را یو شه که یو شوې په پښتون قوم باندې چې هر چرته یو قومي تمبل وغږېده ته به د هغې قومي لښکر نیمې عمره واګي به د اشنغر د دې بادرو کسانانو سره یې ډېره مهرباني ما ډېر وخت واغستو چټم راغی ډېرې خبرې مې کولې خو په دې یو شعر باندې اجازه غواړم ډېر عمر به لوبې په رنګونو پسرلیو کې داسې مې د وینو څادر خور دی په دې خاوره کې